Adoranto, Warm, Chita Drut, da Uyu, da Soap, Bab, Sahabaruk, Kalichi, da Ayat Karima, Nazirs, Inna Allah wa Malaikatahu yusallun ala Nabi, Ya Ayyuha Ladina Amanu, Sallu alayhi wa sallim wa taslima, No Sahabai Kiram, رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أغراغ ده پیغمبر عليه السلام سيخشتنوك يا رسول الله كيف نصلي عليك ده الله رسول مش قرطا تنگ درد ووي هذا درد طريقا وشي حضرت پیغمبر الإسلام عليه الصلاة والسلام وطوائي قولوا وعيست أي صحابه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دعوة ردي دا جمرو تاسيه كل منزكي بآخر الناس تكواي دا تحياتي دخلص دو ورست اللهم صلو اللهم بارك تر إنك حميد مجيد بوري دعوة ردي پیغمبر علیه السلام صحابه کرام توایی وی دغس درد ویست درد پر دیرو طریقو ده پیغمبر علیه السلام سراغلی شو طریقه ده درد اما ده طریقه ده در شمولی پرمانزی که وایو پر طول دردو که درده شو درد نست نو ده درد باید ووایی او ده دید سواب پا باب خبر کوم حضرت پیغمبر اسلام علیه الصلاة والسلام ویلی وی کچوک فرما یوار درد وی یوار اللہ عز و جل با لس رحمتنا پروچ پر جسلی او اللہ عز و جل با لس گناوی دد ورورجی ورمحو ورعفو بیکی او الله عز وجل بلس درجه وده وصلته وركي او لس درجه بي ببرخص داد درد ويلو سواب يو عرشوه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لا يوار درس أتي يوار يوايا لو الله عز وجل بلس رحمة دربان جوك لس رحمتنا أو لس قناوي بالله عز وجل درعقوك لس درجي بالله در بلدك حضرت پیغمبر اسلام في حديث مقدس كراولي مزمون امداد چه پا ورز دا قیامت آغا سلی چه ما تا دیر رانج دیدی و ما تا را قریب دی او زما شفاعتی پا برخکیجی او پر ما دیر گران او زما دوستی دا چوک دی دا آغا سلی چه پا دنیا کی پر ما باندی دیر دردن وای دردن پر ما باندی وای نو پا ورز دا قیامت دا اصلی و ما تا را سرم دی و ما ترا قریب دی زما دوست بی او زما شفاعت بی پا بخکیش تاسی بوری که دلت درد پر پیغمبر علیه السلام ووایه دلیه دوستان درد ملائکی ورسی ملائکی زی دا پیغمبر علیه السلام روزیت ورزی پیغمبر علیه السلام توایی چی اید الله رسوله لام کئی سڑی چی دا پلانکی زوی دی آغا نن ورز پر تا بانی درد ویلی که تا زر وار دردن وید دا زر دردن ملائکی ورسی و پیغمبر علیه السلام
ملائکه حالت ورزی ورتوائی چی پلانکی ده پلانکی زوی پر تا درد ویلی دا کزو تا دل تا درد ویلی او کزو تا ده پیغمبر علیه سلام ده روزی سر درد ویلی پا مدینه منورت پیغمبر علیه سلام ده روزی سر ده قبر مبارک سر قال تا درد ویلی حالت پیغمبر علیه سلام فقل اولی حالت بیا ملائکه نوانی ده حاجان سایبان چه ورزی حاجان تا معلومه ده چه ده پیغمبر علیه السلام روزی تا ودریجی نوائی الصلاة والسلام علیک یا رسول الله صلاة والسلام دی پرتای ایده الله رسول ده چه ورتویل ده پیغمبر علیه السلام اخپل اولی عرصو آره چه ده پیغمبر علیه السلام ده قبر مبارک سره درد وای صلاة و سلام وای پیغمبر علیه السلام خپل اوری آلت ده ملائکی ضرورت نشتا او کجی دل تا درد وایلی دا بیا ملائکی ورسی حضرت پیغمبری اسلام علیه صلاة و سلام پا حدیث مقدس کی راولی روایت ده حدیث مشهور صحابی ابو هریره رضی الله تعالی عنه کی اوه پیغمبر علیه السلام دا سویی من صلى علی عند قبری سمعته اغتسوک کز ما دا قبر سره پر ما درد وای اغتسوک زعور من صلى علی عند قبری سمعته اغتسوک چه درد پر ما وای زما دا قبر سره اغتسوک زعور ومن صلى علی نائیا ابلغته او څوک چې پر ما درد ووایي او زما سنیر یي ګوښی هغه درد ما ته رارسیږي ملایکې رارسیږي تاسو څه فکر وکړئ د دې حدیث مقدس دا روښانه شوه چې پیغمبر علیه السلام اوس هم ژوندی دی اوس هم مړ نه دی وایي که څوک زما د قبر سره درد ووایي زه اورم مړی اوري نو پیغمبر علیه السلام اوس هم ژوندی دی هغه خبره چې ګمراهان یې کوي دا سلفیان یې کوي هغه خبرې پر غوږ مه نیسي هغه وایي وایي پیغمبر علیه السلام چې مړ شو نو یو خاوره ده اوس پیغمبر علیه السلام چې مړ شو نه شی اوري نعوذ بالله نه په شي پوهیږي نه د شي فهم کولی سي نه خبره اورېدلی سي دا د دا سلفیانو عقیده ده پیغمبر علیه السلام خپله په حدیث مقدس کې وایي چې زما د قبر سره څوک درد ووایي زه اورم او دا ګمراهان وایي وایي پیغمبر علیه السلام چې مړ شو نو د دو د دا لوټ وایي څه فرق دی نعوذ بالله نعوذ بالله دا لوټه اوري نه اوري دا دیوال یو شی اوري نه اوري نبی علیه السلام هم دغسې خاوره ده وایي نو چې خاوره شوه نه درد اوري نه په پوهیږي نه د شي فهم کولی سي دا د دا ګمراهانو عقیده ده هغه پیغمبر خپله وایي چې زما د قبر سره څوک درد ووایي زه اورم تاسې ګورئ تاسې پیغمبر پرېږدي نبیان ټوله پرېږدي تاسې شهیدانو ته راسئ شهید کومه مرتبه چې د شهید ده څوک یې نه لري د کفارو په مقابله کې د کفارو سره په غزوه کې چه چوک شهید سی شهید سوی درجه دی کله چی ده بدر پا غزا کی پیغمبر علیه السلام چه خپل پا آغا غزوه کی وو ده بدر پا غزا کی چه لو غزاوه ده مکه مکرمه سه دیر کپان ورغل المدینه منوریت ده روجه اما بین صحابه چوه پا یه غزا کی دریسه و یرس کفار تقریبا زر کسو غزوش روز ده کفاروی او یا کس سرداران پاچهان مشران ده مردان او ده کفارو سی او یا کس جوندی ونیول صحابو او یا کس جوندی ونیول او یا جن مردان صحابه چو شیدان سولو پا دی غزاک پا غزوه کی ده بدر سوالس کس صحابه شیدان سولو دریسا و درل صحابه و سوارل سکس پر شهیدان سو شپاج مهاجرین و اتای انصار مجموع سوارلس دا صحابه شهیدان سول کفارو نشر کرل
منافقینو نشر کړله ولته دې لیونیانو ته وګوره چې ځانونه یې مړه کړه د صحابه یې ښول ول تاسې وګورئ هغه دنیا ژوند شیرین ژوند هغه یې پر ځان حرام کړ هغه یې پر ځان حرام کړ د دنیا خوندونه لذات شهوات استراحتونه دا یې ټول پرېښول ځانونه یې مړه کړله اوس نو خاورې شوله دا به کفار ویله الله جل وعلا ددو كفروا فردك دا آية كريمة نزلك ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون أي خلقوا آكسان شد الله فلارك ملسي شهدان تاسموا عياس شد ملت دمروحك مبركوي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات أي خلقوا آکسان چې د الله په لاره کې ووزي او قتل سي تاسې مه وایاست چې دا مړي دي بل احیاء ولکن لا تشعرون بلکې دا ژوندي دي تاسې نه پوهېږئ شهیدان په خپلو قبرو کې مړه نه دي هغه ژوندي دي ژوندي بل احیاء ولکن لا تشعرون بلکې شهیدان ژوندي دي په خپلو قبرو کې تاسې نه پوهېږئ تاسې ښه فکر وکړئ الله جل وعلا د شهید په باب وایي چې دا ژوندی دي په قبر کې دا د قرآن فیصله ده وایي شهیدان په خپلو قبرو کې مړه نه دي شهیدان ژوندي دي زه ستاسو پوښتنه کوم ته ځان قاضي کړه ته فیصله وکړه د شهید لو مرتبه ده که د نبي د ټولې دنیا شهیدان سره راجمع سي د یوه صحابي مرتبه نه لري د یوه صحابي مرتبه نه لري ټول صحابه چې سره راټول شي د نبي مرتبه نه لري نو چې شهید په خپل قبر کې الله جل وعلا دا فیصله کوي چې دا ژوندی دی آیا نو نبي علیه السلام نو فیصله سړی وکړي چې دا نو مړ دی په قبر کې نه پیغمبر علیه السلام ژوندی دی په قبر کې پیغمبر علیه السلام چې د دنیا څخه کوښښ وکړي بعض خلق وویل ول نبي علیه السلام مړ شو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه توره وکړه ویل که چا وویل چې محمد علیه السلام مړ شو زه به سر وکاټ کړم که هر چا دا خبره وکړه پیغمبر علیه السلام مړ نه دی ژوندی دی تاسې ګورئ پیغمبر علیه السلام په یو حدیث مقدس کې د جمعې د ورځې فضیلت بیانوي چې د جمعې ورځ ښه ورځ ده آدم علیه السلام د جمعې په ورځ کې پیدا سوی دی د جمعې په ورځ آدم علیه السلام د دنیا څخه کوچ کړی دی یو څه نورې خبرې بیا نو پیغمبر علیه السلام وایي وایي فأکثروا علی من الصلاة یوم الجمعة د جمعې ورځ څه ښه ورځ ده نو تاسې پر ما باندې د جمعې په ورځ ډېر درودونه وایاست د جمعې په ورځ درود ډېر پر ما باندې وایاست ولې دا ښه ورځ ده فأکثروا علی من الصلاة فإن صلاتكم معروضة علي پیغمبر علیه السلام وایي د جمعې په ورځ تاسې درود پر ما وایاست هغه ستاسې درود ما ته رارسیږي صحابه پوښتنه ځینې کوي یا رسول الله کیف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت ای د الله رسوله سبا وبر سبا به ته په قبر کې خاورې یې نو زموږ درود تا ته څنګه رسیږي پیغمبر اسلام په جواب کې څورته وایي ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء فنبي الله حي يرزق بشکه الله جل وعلا پر مځکه دا حرام کړی چې د نبی جسد خوري مځکه د نبی جسد نشي خوړلی د نبی بدن نشي خوړلی مځکه پر مځکه الله حرام کړی چې د انبیاو جسدونه دي وخوري فنبي الله حي يرزق طول نبيان هر نبي په خپل قبر کې ژوندی دی او رزق الله جل وعلا ورکوي نو د دغه قسم احادیث دي خلاصه مې د دې خبرو دا ده چې د دې ګمراهانو عقیده چې تاسې ته معلومه شي چې هغه عقیدې ته وروانولي چې دوی وایي وایي نبي علیه السلام چې مړ شو نعوذ بالله وایي د دوی د دا دیوان څه پک دی د دوی د دا لوټ څه پک دی لوټه شی اوري که په پوهېږي نبي علیه السلام نه په پوهېږي دا عقیده د اسلام عقیده نه ده دا عقیده غوږ مه نیسي
پیغمبر علی السلام په ډیرو احادیثو کې ویلي چې هر نبی په خپل قبر کې ژوندی دی. هر نبی پیغمبر علی السلام چې د دنیا څخه کوچ وکړي، بي بي ګانې مبارکانې پاتې شولې، یو چا ولې نکاح نه ورسره وتړل؟ د دا بي بي ګانو سره یو چا نکاح ولې نه وتړل؟ د دې نقطه څه شوه؟ نقطه یې دا ده، هغه ښځه به په نکاح کېږي چې میړه یې مړ شي. پیغمبر علیه السلام مړ نه دی، پیغمبر علیه السلام ژوندی دی، تر قیامت هم ژوندی دی. د یو ښځې میړه چې ژوندی وي، دا ښځه په نکاح کېږي، ځکه د پیغمبر علیه السلام یوه بي بي مبارکه هم نکاح چا نه ده ورسره تړلې او نه ورسره رواو نکاح، ځکه پیغمبر علیه السلام مړ نه دی، هغه ژوندی دی. نو بېرته مقصود ته راځم. نو حضراتو، د درود په باب مې خبره درته وکړله چې درود پر پیغمبر علیه السلام وایاست، هر وخت یې وایاست، که ورځ یې که شپه یې، چې یو وار درود ووایې پر پیغمبر علیه السلام، الله لس رحمت درباندې کړي، لس ګناهونه به دې الله در عفو کړي، در وبېرژې، او لس درجې به الله در بلند کړي. په یو وار درود ویل مشهور صحابي ابو هريره رضی الله تعالی عنه، هغه وایي وای پیغمبر علیه السلام وویل رغم انف رجل ذکرتو عنده فلم یصلی علیه، د هغه سړي پزه دې په خاورو وي چې زما نوم وایي ذکر سي، دی پر ما درود ونه وایي. دا بخیل دی د انسان. پیغمبر علیه السلام وایي زما نوم ذکر سي او دی پر ما درود نه وایي، د دې سړي پزه دې په خاورو وي. دا یو. دوهم، ورغم انف رجل أدرك عنده أبواه الكبر أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. ده هغه سړي پزه دې په خاورو وي چې مور و پلار یې دواړه ژوندي وي، ضعیف وي، یا یو په دې دوو کې ضعیف وي په مور و پلار کې. ده هغه سړی، دا بچی یې داسې عمل نه وکړي د دې مور و پلار په باب چې هغه دې سبب د دې سي چې دی جنت ته ورسي، یعنی مور و پلار چې ناراض وي فلا صدقه. هغه بچی چې مور ځینې ناراض وي، پلار ځینې ناراض وي، داسې عمل نه وکړي د دې مور و پلار سره چې هغه عمل یې جنت ته ور ونی، داسې عمل نه وکړي، د دا سړي پزه دې په خاورو وي. درېیم، ورغم انف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل ان يغفر له. د هغه سړي پزه دې په خاورو وي چې د روژې مبارکې میاشت پر راسي، د روژې مبارکې میاشت په راسي، هغه میاشت بېرته ووځي او د تبخشه د ګناهو نه ایسوي، او د ګناهو پېټې هغه سپر بار وي. معنا ده، د روژې میاشت په راسي عبادت نه کوي، هغه ګمرهي چې پخوا یې وه هغه اوس هم ورسره وي په روژه کې. نو د روژې میاشت راسي خلاصه سي، دی هغه سي په ګناهو بار وي، د ګناهو پېټې یې پر سر پروت وي، د دا سړي پزه دې په خاورو. نو خلاصه دا شوله چې د هر سړي څخه دا غوښتنه ده چې هغه درود وایي، او د درود طریقه مې در وښووله په لمانځه کې، په آخره ناسته کې، د التحیات وروسته چې موږ وایو دغه درود اللهم صل و اللهم بارک فانک حمید مجید پورې دغه درود وایاست، هر وخت که ورځې که شپه یې، او د جمعې په ورځ ډېر وایاست، ځکه پیغمبر علیه السلام او حدیث مقدس کې ویلي چې د قیامت په ورځ و ما ته نږدې سړی، زما قریب، زما دوست، هغه سړی دی چې پر ما ډېر دردونه وایي. په دنیا کې کې پر ما دردونه ډېر ویله، نو په ورځ د قیامت به هغه سړی زما سره یو ځای وي، او زما شفاعت به د ده په برخه کېږي. الله جل وعلا دې توفیق د ښو اعمالو راکړي. والسلام علی من اتبع.